اسلام علیکم ملګرو په پاکستان کې د عمران خان حکومت دوباره بحال کېدې شي ندا څنګه ممکن ده دا په لنیو ویډیو کې تاسو ته وایم بل لختہ د مسلم لیگ نواز رهنما خواجه اسد رفیق دا ویلې دی کوچر عمران خان دوباره په حکومت کې راغی نغه به مونږ سره سو عمل کوي دا کم چې د هغه سیاسي مخالفین دي نغه وسره با عمران خان سره عمل کوي دا په لنیو ویډیو کې تاسو ته وایم بل لختہ د پاکستان چیف جسټس پی ڈی ایم لا یو سرپرائز ورک کړی دی هغه سرپرائز سده او پی ڈی ایم چې کم mehnat کړو نه پاغي باندي او بث ویشوی ننن چې الیکشن ملتوي کېسته پاغي کې سپریم کورٹ کې ساو شو دغه کم احوال دي اب ام تاسو ته پرې ویډیو کې ماहित एकदम خدای غنمه مخ ته تاسو ټول ته یو ریکوست دی چې دا ویډیو مخ ته ملګرو سره ضرور شیر کئ او تاسو ما سره خپل قیمتي رائے اوم په کمنټ کې ضرور شریک کئ اول دا داوم چې په پاکستان کې دا عمران خان حکومت څنګه دوباره بحالګېدې شي او دا څنګه ممکنه ده نو اوس حکومت دا سپریم کورت نه دا اختیار لري د پاکستان چیف جسټس نه چکمه اغاز سو موټو اخلي نو اغه اختیار د چیف جسټس نه اخلي نو کوچره د چیف جسټس نه دا اختیار واغسته شو نو بیا څنګه تاسو ته دا کولای چې د عمران خان حکومت ختمې ده دا غي نمکې قاسم سوری رولینګ ور کړو او په اغه رولینګ باندې د پاکستان چیف جسټس سو موټو اکشن راغسته او دا اغه اکشن په نتیجه کې دوباره اسملي بحال کړی او دا غي نه پس چکم اوټ اپ نو کانفیډنس ته نو اغه وشو او دا غي په ذریعہ باندې د عمران خان حکومت ختم شو نوکو چاره دا از هوټ نوٹ ستنده یا سو موټو د اچیو جسټس نه دا اختیار واغستې شي ن بیا چې کوم تیر د قومي سمليس سپیکر او د پاکستان تحریک انصاف ترپن قاسم سوري هغه به دوباره په دې باندې اپیل وکي او دې سره به یوځل بیا په پاکستان کې د عمران خان حکومت بحال شي نه آیګورو چې راتلون ته ورځو کې څه کوي بل لړښت خواجا صادق رفیق یو بیان ورکړی دی او هغه دا ویلی دی چې چرې په پا پاکستان کې د عمران خان حکومت بیا راغې نو هغه چې د عمران خان کم سیاسي مخالفین دي نو هغه به پزماکه کې بیا ژوندۍ خخ کی نو اوس هغه دا ویلی دی چې موږ له دا ګارانټي په کار دی کوچاره دا اغلار ما مونږ نه نیسو او اغه د مونږ لپاره صرف دوه ګارانټي راکې کوچاره پاکستان کې د عمران خان حکومت بیا راغې نه اغه چې کم سیاسي مخالفین دي نه اغه سره باداس بدتر سلوک نه کوي نو اوس خوا دا صادق رفیق دا داوا کړي دا او تاسو ته اوس دا ما پرون په سهاروم په یو ویډیو کې دا ویلو چې عمران خان ته دا پیغام لګل شوی دی چې ته مونږ لا ګارانټي راکا کوچا ریس تا بیا دوباره په اقتدادار کې رااله ته بیا دوباره د پاکستان وزیر اعظم جوړ شوی نتستا چکم سیاسي مخالفین دي نه د هغه خلاف په انتقایمي کاروایی نه کې نه دوی اوس په دې وجې مليږي او نغواړي چې په پاکستان کې دوباره انتخابات شي بل لړښت د پاکستان چیف جسټس پی ڈی ایم لا یو سرپرایز ورکلې ده هغه سرپرایز سره اوبم تاسو هم سنگ تاسو پته ده د ټیم کې په سپریم کورټ کې یو tarihi کیس روان دی کوم چې الیکشن ملتوي کیس ته او سپریم کورټ بده حواله سره فیصله کوي چې الیکشن کمیشن کم انتخابات په پنجاب کې ملتوي کړی دي نه آیا دا قانوني دي او کو غیر قانوني دي او انتخابات به کلی کوي یقینا دا یو tarihi کیسه ده د اپارا پیډیم ډېر زیات زورو لګاو چې پچيب جسټس باندې دباو واچي اونن سهار چیکلا ده به نه سمات کيدو نو یو عجیب کار وشو چې ده کم پانچ رکني بنچ ته ده دینا یو جج چې دینه اغا جدا شو اغا مازرته کو چې ده کېس چې د نظام مزید د کې حصا نشم غسته نه لحه ځا د نه پس هغه بن چې دغه مات شو دغه نه پس یو کنفیوژن او خلکو وچ اوس پس کیږي یو کنفیوژن کریت شو نه بیا دغه نه پس کوم د پیپل پټه رہنماده او سینیور وکیلوم ده اعتزاز احسان اغم دا وې چې را اوس د ټیم کې ادا کوشش کیږي چې کوم دا سه ججیز پدې بنچ کې شامل شي اغوی دا مطالبه وکړه حکومت دا مطالبه وکړه پیډي ام دا مطالبه وکړه چې پدې باندې یو فل کورت جوړ شي او په فل کورت کې 17 ججیز وي نو اوس پدې کې اعتزاز احسان دادا وکړه چې پدې کې دوی دا کوشش کړي اغه ججیز شامل شي کم چې د نوو شریف حامیدی او فل کورت چیرې ندې ټیم کې اغه یو دادا ووکړه چې اته ججیز داسې دي چې اغه د چیف جسټیس په طرف پاندي او و ججیز داسې دي چې اغه د نوو شریف حامیدی بیا سلور ګڼټې پدې باندې اجلاس جاری و د پاکټ سان چیف جسټس سره دا اختیار شتا چې اغه بیا په دې باندې کوچر یو بنچ ختم شي نو بیا نوې بنچ اغه جوړول شي نو اغه د پاره اغه نه پس چې کوم د پیډیم کم سپوټ ران دی یا حکومت ته نو اغوی مټیان تقسیم ول هغه په دې باندې ډیر زیات خوشاله او چیرې اوس په دې باندې بنچ جوړېږي پاره کې چې کوم زموم حامي ججیز دین او اغه به شعمل شي خو بیا په دې باندې دا خبرې مخې تراتلې چې د پاکستان کم چیف جسټس ته نو اغه استعفام ورکول شي او هغه باندې دباو ډیر زیاتو چې جسټس دادا باور قبول نکاو او هغه چې کم ججيز دي هغه کینل او هغه ته دا وې چې یره مور سره 2 لاری دي یا مور سره یو لاره دا دا چې موږ دا فیصله دا چې سره سپریم کورٹ کمزوري شي یا دا فیصله او چې موږ د آئین مطابق فیصله کوو نه بیا چې کم کوچره د امینو الدین کم جسټس امینو الدین د درې بنچ نه ختموم شو نو اوس چې کم باقی څلور جج سپات دي نه هغه با د دې کیس فیصلا کئ او د سرا د پی ڈی ایم چې کوم ټول امیدونو نه پاغه باندي او بوتوي شوي اوس دوباره سبا یو لسنیو بجې باندې وا پدې باندي سمات کیږي نو اوس ګورو چې سپریم کورٹ د حواله سره ا سو فیصله کئ ټول اپډیټس په ان شاء الله ذات سره شیر کوم خدای غی نمکه تاسو ته یو ریکوېست دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کئ او خپل قیمتي رائے را سره اوم په کمنټ کې ضرور شریک کئ نه الله پا